ele tá chegando onde que agora está sendo chegando agora vamos agora vamos vamos agora vamos agora liga vamos liga vamos vamos chegando agora vamos agora chegando agora vamos agora vamos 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زو جناب ڈسٹرکٹ کونسل نجم الدین خان چیئرمین عہدہ آغا ملگری عہدہ چیکدرے عہدہ میدان عہدہ خال اور ضلع دیر کی کم ٹیمان چراغل رے زودا کوستانی قوم پاتراک بیاڑ بلکوٹ کلکوٹ تل لامت عوام و ترمنا اغو شکریہ ادا کوم چاہے وہ ڈیر غرغر مہربانی دے چاہے آگا یو بہبود ترقی پذیر علاقہ کوستان کمراٹ اور ددے خلقو دا ذہنی تعلیم دا پارا دا علاقہ موقع قبل دا پارا کم جد و جد شروع کرو دے نو دا تاریخی یو ریکارڈ دے اور ددے احساس موقع سرا اول نا آخر پوری بھی نن کم تاریخ احساس موقع پیش ہو زمان مدر پیشہ دے دا کوستانی قوم چکم موکی مشران ہو زموک دغه ساده لباس ہو چکم پتاوے یا کم شڑے چاگو آغستو زموک دغه لباس ہو کل چه پاکستان را گئے آگے نباد زموک اسکول والا ماشمان را پوی موکی شو طالب علمین آگو اقبل جدو جدو کو نو آغست را زموک سنات سے آگا زور زندگی کی تبدیلی ہو شو نو زو اقبل این حاضرین ارون دادا سوال یوزل بیا پیش کوم چه تاسو کستانی قوم این قدر دا پارا یا عزت دا پارا یا لرے لرے سے کم ملمانا راغل دے زو آگے شکریہ یوزل بیا دا کم چی تاسو دغا عوام دا پارا قربانی کردے دے اور زو اقبل قوم دا یوزل بیا درخواست کم چی دا آغا تاریخ دے اور دا آغا قوم دے چی کم سن سنتالیس کے کستانی قوم این ازاد کشمیر دا پارا اقبل قربانی ورکردے دے اور دا آغا قوم دے چنن بیا آغا قوم رضاکار اقبل جیا دا پارا راوت جناب نجم الدین او جناب امیر خان یونین کونسل چیئرمین چاہو قیادت کی دا جلوس راہوٹ اور جناب اجی صاحب دا سوڑے اور نور حضرین مشران دلتے کے راہ لے اور جناب اجمیر شاہ خان پتے جلوس کی پقبل شریک ہو نو زو آگے شکریہ ادا کوم صرف زو اوسم ہو زمو دا روس بندر نجدے دے ما دا وصلہ دے دا پارا ساتھ لے دے چہ زو روس یو بلتے دلتے کے نجدے خصوصا اقبل ضلع حکومت نہ خپم گلے پہ شکل بانے آگا تھا درخواست کوم سے نہ سابقہ حکومت نہ موجودہ حکومت نہ نئی تاریخ کی ہر یو گڑ گڑ کی دورہ کو اور کوستان دس یو علاقہ دے لگے شام روم دے چہ چاہ تو پتہ نہیں آیا خلے بے لارش نور خلے کو تتہ ہوئی لیکن زمان کے زندگی مطابق مگو سامو زمان کے حکومت کم چڑاگر زناور چڑاگر کے ساتھ لیتے آگا تھا تعلیم ورگوئی دا آگا پر زیبانے مگو زنگل کے اپل وقت رو نو زو اپیل کم اقبل دا زلی دیر طالب علمان تا چه تاسو کوشش ہوگئے او دغا بور چرمان تا او دغا کم مشران دادے انہیں دا کمرار دادے جشن پروگرام کردے دا آگا تا درخواست کم چه دغا شانتے تاسو اقبل جدجد او ساتے چه دا خوم لے رانا دا راوزی چه ددیو زینی تعلیم ہوشی او ددیو جن لے خشی او زو اقبل تغریر بس کم نور اقبل تغریر کول نگارم پاکستان زندہ باد جناب چیئرمین نجم الدین صبر زو یود اعلان بلکم عوام رے نرے تشبیر پاکستان
افغانستان زنده باد، افغانستان زنده باد، مجاهدین زنده باد، کوستانه خوم زنده باد، پاکستان زنده باد، زنده باد، زندیر زنده باد، زنده دیر زنده باد، زنده دیر بدر خوم زنده باد، جشن کمرات زنده باد، خان نجم الدین خان زنده باد. السلام علیکم. امیر خان تو پاتے کے رکھ پر خیرات چیئرمین صاحب چیئرمین صاحب دس دو تقریر حکم مجھے آگے دے ہزار تو افسوس خبر ہے کہ نن زمو آغا قوم جندے نشتے چھے کم پاکستان جوڑ کرے ہو زو افسوس کم چھے دو کوستان نا کم دولت راوزی یا دو کوستان زنگل کے کم دولت خرابے گی دا آغے نا باوجود حکومت میں تو اسے پورے اس کارو لکو زو دے گلے شکل کی اقبل حکومت پہ آ درخواست کم چھے تلیر دیش کروڑ روپے این زمو دا زنگل راوت دے و آغا مجھ دا پتہ نشتے او اسے پورے حکومت زمو دا ترقیات و کارو لکو دیزے کی او دمو دا این کم زنگل آمدن چھتے نو دے پارا زو یو روز سو کی ذمہ وار خلق دے آغا نقبل تپوس کم چھے زمان دا دولت چرتا لار دے پارا زو زلہ دیر عوامو تا درخواست کم چھے آغا ما سر جوگشی چھے دے دولت تپوس ہوگو چھے دا دولت بیزے من اولی سی اور زو نور تغریر کول نوارم اور جناب نجم الدین صاحب راگے اور راورے سے آغا اقبل تغریر ہوگی اور زو آخری کے دا آواز کم بجلی خبر ما کڑے دے نرے تکبیر نرے تکبیر پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد خان نجم الدین خان زندہ باد نجم الدین خان تو درخواست کم چاہ رہا ہے اپن خیالات تو ہزار ہو گیا با نجبودین صاحب سلام نجبودین صاحب سلام نجبودین صاحب سلام نجبودین صاحب بس بچی ہے میں سے بس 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 لگا خواہ شروع زمان دا تل عزت مندو رونو زستاسو ډیر زیات مشکوریم چې تاسو په کومه طریقه باندې ستاسو د علاقې ته زمونږ د بار نه یا د ضلع خپل کسان د میلمه په حیثیت راغلي وو ډیر په ښه طریقه باندې تاسو د هغې قدر وکړو او انشاءالله تعالی زه دا توقع ساتم چې که چېرې ستاسو دا اتفاق وي دام خلوصي نو راتلونکي دپاره زه د ډسټرکټ کونسل د چیرمین په حیثیت دا اعلان کوم چې هر کال به پا کمرات کے دا جشن کمرات پا نمبانے یا جشن مناولا کی گئی تا غین علاوہ زما دے ورور چکم مطالبے کردی زخو بدا ہوئے چی ما دا چرمین پاسیت باندے چند سپا دے کے مسئلے آواری کردی پاگے کے دا روڈ مسئلہ را پاگے تا اس تا پتہ دا چکار شروع رے دا بجلی مسئلہ را دا غیم دا تل مشرانو تا دا کوستان مشرانو تا دا علم دے چھ دا غیر پارا مونگ زمک واغستا او پا درے کروڑ روپے بانے با پتل کے یواز بی مشان بجلی گرم جوڑی گی او انشاءاللہ تعالی چھ زا پخپلا بانے پا دے پخر کوم چھ زر دے قوم نیم او چھ زما دا واسط سکے دے شی زبا دا دیو خدمت کوم او دا دیو کار بکو جناب نجبودین صاحب زندہ باد جناب نجبودین صاحب زندہ باد جناب نجبودین صاحب باقی پا تعلیمی مت کے زمان کوستان علاقہ دیر روستا وا چا دیتا پخ نظر نو گتلی زنان دام ویم چھ انشاءاللہ تعالی پسک یو کال کے یو نیم کال کے دا کوستان دا سکولونو چھ چمرہ ضرورتو آغا ٹول پورا شوی دی او زمان دسی خیال کی زگین رازی چھالتا وسا یا دا میڈل سکول یا دا ہائی سکول او یا دا پرائمری سکول ضرورت پاتی شوی دی باقی مسئلہ دا روڈ دا و روڈ چکم دینو سکول نشتے دے حالتا مکتب شتے خود سکول بم جول شیدہ خیر اسا دیرہ میرا بانی و دیرہ شکریہ زندہ بات زندہ بات زندہ بات زندہ بات زندہ بات زندہ بات درو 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 درو
ای تشکال آقای با دانده بدا بکنه لگه بکنه لگه درسته؟ آه روست رامو اشتا برای نه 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 بودا بودا زبان خراب بود زور مدت نه روانے کا Hey! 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 Hey